چل مو عادت نه دی په چل ول باندې نه پویږو د غرونو خلک یو ساده یو په یو پویږو او چاته که هر څنګه کارو ژوند د سادهګۍ تیرو چاته که هر څنګه کارو ژوند د سادهګۍ تیرو غنې د ژوند په هر سم او کګه پویږو او مونږه د زړه پزمکه تل د مینې کار کړی دی مونږه د زړه پزمکه تل د مینې کار کړی دی ګلیار مونږ د محبت په کرونده پویږو ګرانو کتونکو لکه د تیر په شان باندې نن هم یو داسې معلوماتي ویډیو ده په تیره ویډیو کې مونږ د باجوړ ګلونو په حواله باندې خبرې کړې وې نن مونږه د باجوړ په فولکلور په حواله باندې خبرې کوو په دغه حواله باندې زموږ سره بیا هم یو ځل بیا د باجوړ د سیمې نامتو لیکوال شاعر ادیب انور نگار صاحب چې په دغه موضوع په دغه خبرو باندې هغه ډیر زیات تحقیق کړی دی ډیر زیاته څېړنه کړې ده ډیر معلومات ورسره جوړ نظر پی لري نو نگار صاحب زموږ سره په نننۍ ویډیو کې هم ملمه دي نگار صاحب تاسو ته په خپل پروګرام کې هرکلی وایو ډیر مننه نگار صاحب چونکی تیره ویډیو مونږ را باجوړ ګلونو په حواله باندې کړې و نن مونږ بیا د خپل کتونکو د فار یو داسي ویډیو جوړو چې را هغه ته څه معلومات ترلاسه شي فولکلور د باجوړ په دغه باندې اول خوراته دا وایا چې فولکلور څه ته وایي د دغه باندې څوک خلک دا نوم یادی خو ډیر کتون کې بداسي چې اگر دین ناواقع پدی چې دا وایي څه ته نو کور دې په والا باندې راته تاسو وایي چې دا د انګریزي یو مورکبه کلیه ده فوک چې دنه دا ولسته وایي او لور چې دنه دا فوه ته وایي د دې معنی شوله اولسی پوها یا هغه پوها چې د ټولو ولس د اجتماعي مشاهده او تجربه په نتیجه کې کوم راغلي فولکلور وایي مونږ دا لک صرف د ادب سره یا صرف د لفظي ادب سره تړلې ده خدا صرف د ادب سره نه ده قام د ټول اجتماعي چې کوم پوها ده د اداغي عکاسي کوي او ټول تجربه او مشاهده چې ده هغه په دې کې راغونډي لکه مثال په تور باندې زمونږ دا خبره کیږي چې د کیمور دغه طرف نه کله اوریزي او باران راځي نو دا موږ ته نه را رسی او چې کله د شمال طرف نه راځي نو دا موږ ته را رسی دا خبره اوس موږ ته د موسمیاتو ماهر نه دا کړی دا زمونږ خپل تجربه شوې ده دا زمونږ خپل مشاهده د کلونو چې کم باران موږ ته را رسی یا دا زمونږ خپل مشاهده ده چې لکه مطلب دا اوریز وستوره ده دا ډیر حقیقت دا باران به تیزی دا په مزي د ټول شزونه موږ د خپل مشاهدي په بنیاد باندې ګورو مونږه په دې علاقې کې مطلب د زناورو کم ډاکټر نو او ګدل ته غوا بیمار شو غبو پرسیدل نو زمون خپل مشاهده او زمون خپل لوکل ویزډم دا په هدا وا چیر دا غوا ګرځول پکار دي دی له سوډا ور کول پکار دي یا مطلب د جيمي موسم نه نو دی له ګوړه ور کول پکار دي ځکه چې ګوړه ګرمه ده دا موږ د خپل او لوکل ویزډم نه دا خبره نتیجه راغسته و چې دا ګوړه ګرمه ده موږ به شکل مطلب په کم څارو باندې با دغه کول لکه سیزونه په پیوړل لکه خرشو قچرش وین نو په اوړي کې دې ته خلک تیل ورړلې د شړشمو د شړشمو تیل موږ د خپل لوکل ویزډم نه معلوم کړی چې دا یخ دي موږ بلی باټرۍ کې نه چی کړی نو دا دې زناور لپاره کار دي دا رنګ زمنګ د امروزه جون چې څومره کورونه روان دي لکه منګه د خپل لوکل ویزډم نه معلومه کړی دا چې ګورګوري چې دینو دا ګرمي او کورې چې دینو دا یخ دي دا ټول منګ ته دا معلومه کړی دا چې اینلې چې دینو دا رخیټ د بیمارانو لپاره کوي پودینه چې دار معده د بیمارانو لپاره کوي دا غصب سی بیا زم اضافه دا موکه چې کړي خېلی دا غړی نوې دا روجې بچ خلکو نیولې نو په پښمنی کې به خلک چې دا کېدل نو به چې دستوري یو زتر غون شي موږ مشران او ورېدل نو چې دا دیزې تر ټول شي نو دا ټیم شي او دا ټیم شي لکه مطلب هغه وخت خو به غړی نوې نو دا خبره ده بلکې څه لکه مطلب کوم ورخ چې موږ ته باقاعده تعلیم موږ نه دی کړو موږ تعلیم نه دی راستلو موږ څومره ژوند تیر کړی دی کاغه مطلب په تیپ کې کارو کاغه په وختونو کې کارو لکه تار وخت خبر څنګه کړو موږ ته بدا پته لګیدل چې یار د دیواله سورې دي ترور سي دا اوس ټایم دی غرمه ده دا ټول زمنګ فولکلور دا زمو مقامی پوها ده دا د دې لپاره یو خبره ده چې د دې لپاره بدري د دې درې قسمونه دي درې شرطونه دي چې کله موږ د دې په درې قسمونو درې موږ د دې په پیجنګلو کې ډېر اساني موږ ترازی د دې په درې قسمونو کې درې یو قسم چې دی نو مادي فولکلور دی کم چې په ماده کې دی لکه زمنګ د پوهې په نتیجه کې لور راغلی دی موږ مطلب چارې جوړه کړې ده موږ یو جوړه کړې ده
نو دا زمنګ مادي پوکلور دی یا زمنګ د موسیقي آلات دی رباب دی دیرال یا بل څه دی یا شپېلې دی دا زمنګ مادي پوکلور دی بل زمنګ نیم مادي پوکلور دی پاره کې نیم ماده یو نیم پکې لا بزی مطلب لکه بسویلی پختونخوا کې چې دینو الته چې دینو خلک اترن کوي او دا اترن سی وسندره وي نو دا سندره چې دا لبزی پوکلور دی دا کله چې تاوی کې پخپل بانی نو در دی مادي پوکلور دی زمنګ په علاقې کې مطلب د زنانه په ودونه کې یو رسم کوي ناریګو کوته وي هغه یو قسم للو بو یو دا غي سکټوي په سر کړي وغه ګرځي دا زمنګ مادی پوکلور دی نیم مادی پوکلور دی زمنګ نیم مادی پوکلور یو دار چې لکه ماشوم کله زنګو هغه داسې خوځو د لاهو صفخله باندې کو دا زمنګ لبزی پوکلور دی او چې کله زنګو دا زمنګ سمادی دا خبر اوس لکه موږ پخپلې د خپل عقل نه موږ جوړ کړی چې کله ته ماشوم خوځو دا غي ساواز کړو دا به ضرورت کیږي دا زمنګ خپل لوکل ویزډم دی دا زمنګ مقامی پوها ده دریم چې دا لبزی پوکلور دی عام طور باندې چې موږ ولسی ادب وو پخې کې هر یو خپل علاقه لکه په پښتو کې سندری دی او ټپی دی او متلونه دی او څه دی او څه دی دا ټول ولسی ادب چې دینو لکه دا زمنګ سره لبزی پوکلور زمنګ سره لبزی پوکلور دی د دې لپاره درې شرطونه دې په جنگلو د لپاره په دې کې به په یو پوکلور کې کاغه مادي کاغه نیم مادي او کاغه لبزی خو په هغه کې به درې خبرې خوري اسیس کاغه مادي او غیر مادي خوغه به خام بخا زوړي دیم به پکې دا خبرې چې دا غي به خالق نه معلوم او دریم خبره به پکې دای چې دا غي به دور نه معلوم لکه اوسو لور دی لور چا جوړ کړل دی خالق نه دی معلوم په کم دور کې جوړ شو دا موږ ته پتا نشتا خو یو خبره ده چې دا رچ ډیر د پخوانه په استعمال کې دی یو چا جوړ کړل دا کله جوړه کړی دا پته موږ نه لګي خو موږ ته د دې خبرې پته چې دا یو ډیر د پخوانه زمو په علاقې کې په استعمال کې دا اوس موږ سره دا غي نور ایجادات شي پرسکا اوس ریل ګاړې دي خو د ریل ګاړې دورم معلوم را چې پلانکی ورکی پلانکی سړی جوړ کړی دی دا زمو سره په لور کې نه راځي یا بلب دې پلانکی سړی په پلانکی ورکی جوړ کړی دی نو دا په پوکلور کې نه راځي پوکلور کې هغه سیز راځي چې دا غي تخلیق کار نه معلوم دا غي دوره نه معلومه او دا خبره پکې خامخې چې د سیزه زوړی دا درې ول شي دا پوکلور په والا باندې خبره وکړه خو دا راته وایي چې د باجوړ لکه کم شي دا پوکلوري لبزي پوکلور به تاسو ذکر وکړو چې یو لبزي د باجوړ لبزي پوکلور په والا باندې سم مثالونه دا سیزن سندري دا سیدي چې دغه دی داغه پس منظر څه دی او کمی کمی دی داغه دغه ورته او بالکل ځکه ډیره مناسب د لبزي پوکلور خبره تاسو وړه سوپر چې د مادي پوکلور تعلق دی نو دا موږ دا سویل شو چې دا د ټول قوم اجتماعي اساسه ده شریک اساسه ده د دې خبرې موږ تعین نشو کولای چې دا لور چې دی نو دا سوابي والا جوړ کړی دی کدا سوات والا دی کدا مومند دی کدا د بنو دی ٹھیک شو البته په نیم مادي پوکلور کې موږ ځنی شو ځنی چې راغی تعین کول شو لکه په سولي پختونخوا کې اترن دی نو موږ دا راغو سره تړلې شو چونکه الته ریواج دی نو موږ دا اندازه لګول شو چې دا به د خلکو ډیولپ کړي تر په با جوړ کې موږ ما څنګه وختي خبرو کې ناری غوخته یو قسم لاتړ نه نو موږ دا په دې بنیاد باندې ویل شو چې را دا شاید په با جوړ کې چیرې نو خلکو ډیولپ کړي یا د بل چا نخپل کړي هغه پرې خې دي چې نو ترقی ور کړي دا رنگ چې دی نو داغه چې دی دا نیم مادي پوکلور تړلې شو خو چونکه لبزي پوکلور دا سی فوکلور دی دا تقریبا د هرې علاقې ځان لزان لدی سبب کې مشترکې می خو چونکه بده کې به د علاقې ذکر شوی یا به د علاقې د کوم شخصیت ذکر شوی یا به د علاقې د کوم واقع ذکر شوی نو په هغه بنیاد باندې موږ ویل شو چې لبزي پوکلورو دا غي موږ مطلب دیو بل نه جدا کولای شو په هغه کې زمنګ سره ټپی دی په هغه کې زمنګ سره متلونه دی په هغه کې زمنګ سره سندری دی ما چې څومره پوری کتلې دی په باجوړ کې با د پیندیش درشتو پورې کم اس کم ماته چې زمره پاتار دا سیمتلونه چې اپا کې به د باجوړ ذکرې یا به د باجوړ د کوم شخصیت ذکرې او یا به د باجوړ د کوم واقعیا په غی کې ذکرې لکه دوه سلور به منګه د مثال په تور باندې راوړو یو دلته دا یو مشهور متل چې د عثمان خیل مړې شین بشي عثمان خیل چې د باجوړ نامو نوموړې قبيله ده هغه کې دا کار دی چې هغه چاته مړې نه بخي کپلاری مړ شینو مطلب هغه د غزوی پلاری مړ کړي قاتل نزوی به بهغه پکې دشمن شه به پکې دغه وسې دښمن شي خو د وو پیړو پورې پکې دښمنی لکه مطلب هغه تینه کوزیږي زمنګ سره مطلب یو دا پډیرو کتابونو کې راغله دی چې په جی جی باجوړ نه خړلې کیږي مطلب دا رې چې باجوړ څنګه نور پښتونونو په شان ته یو
دلته ژوند د پښتونولۍ په اصولو باندې تېرول دي، ګران کار دی. د سر نه په ځینې وخت کې تېرېدلي، د خپل عزت خیال ساتل ډېر ګران کار دی. نو دا یو متل ډېر مشهور دی، سلارزي په سلو لارو ځي، دا مشهور دلته متل دی. ځینې خلک وایي چې هره سلارزي چې دي نو دا په خپله خبره نه ودرېږي. برحال اوس سلارزي ځینې ملګري دا خبره کوي چې د دې دا مطلب دی چې یاره سلارزي په سلو لارو ځي، مطلب دا دی چې باجو سلارزو خلک ستاسو په سلو لارو باندې د یوې تنازع حل کولو ته تیار دي. که ته غواړې چې یو تنازع د خبرو اترو د لارې نه حل شي، نو د هغې لپاره سلارزي چې دی نو دا ته لارې ته تیار دي. ډېر مشهور متل یو بل دی چې نه سوات کې سواتی شو نه باجوړ کې باجوړی. دا چې باجوړ کې کوم سواتیان دي، دې ته موږ دلته سواتیان وایو. دی چې کله بیا سوات ته لاړ شو، دې ته خلک باجوړیان وایي. نو دی نه دا متل زیږېدلی دی چې یار نه په سوات کې سواتی شوم نه په باجوړ کې باجوړی شوم. ډېر داسې متلونه دي لکه شلک دی چنګازو، زموږ سهار کې پور غاړه علاقه چنګازو ده. د دې پس منظر داسې دی چې دا په اصل کې شل لک دی چنګازو دی. شل چې دی دا یو نیزی، د هغې پر سر کې یو تیره اوسپنه لګېدلې، نیزی چوکۍ د هغې په سر کې تیری. نو د چنګازو نه یو سړی نواب صاحب راغوښتلی و چې ته راشه. نو د نواب صاحب ډېر زیاته روب او دبه وه. نو هغه د ځان سره دا خبره جوړه کړه چې زه کله د نواب صاحب خواله ورشم، زما سې را کوم شل را سره دا به زړه سې لک کړم او ورته ووایم چې نواب صاحب هغه شنګازو نه تا کوم سړی راوتې نو هغه ځېما. نو چې کله هغه نواب صاحب مخامخ شو، نو بس هغه وویل چې شل لکو د چنګازو. نو په خولې باندې ویل، نو د هغې نه دا متل رالی. یو ډېر نور هم داسې مدونه لکه ملاسید او میان، لکه چې کله یو ناممکنه کاري ناشونی کاري، لکه چې ملاسید کې اوبه نشته، نو موږ وایو چې یار ملاسید او ملان مرتب دا کار اړو د کېدو نه دی. دا په مت دغه کې چې یو بدري کتابونو کې راغلی دی چې مامون د بیا دی مونده، لکه مطلب مامون داسې خلک دی چې زمونږ جذباتي ورونه دي. نو چې هغې داسې څه خبره راشي، نو اکثر د جذباتو په هغه چپه کې ځي وردانګي. نو دغه متلونه دي، نور هم داسې ډېر دي چې په هغې باندې خبره کېدی شي، خو لکه بیا به صرف په متلونو کې خبره لا ډېره بوږده شي. علاوه دا خو چونکې متلونه ځینې داسې سندرې هم دغه دي، لکه زه به دا ووایم چې د بخمونیر د جرمنی ټکه راځي نه ډېر بالکل مشهوره ده په ټوله پښتونخوا کې مشهوره ده، د ریډیو پاکستان نه باقي دغه شانه د شیرعالم میمونۍ والا چې د هغه دغه چونکې د ښار نواب والا چې ناوګۍ مومند ورانه کړه د ښار نواب، داسې ډېرې لوکل نورې هم دي. خو دا ځینې داسې دي چې دا د ټولې صوبې په سطح باندې بالکل ګول یار صاحب، لکه دې ته موږ ځکه فوکلور وایو چې ګوره لکه په ناوګۍ کې په 1913 کې په 1900 کې د نن سل کاله یا څرپاسه سل کاله مخکې شوی ده. او په پښتنو کې چې دی نو د یو بل د وجلو روایت دی، خو د لالولو روایت پکې نه و. دا خو د بده مرغه چې اوس کله دا حالات جوړ شو، دا د عربیانو اثر په موږ باندې رالی چې په دې حالاتو کې خلکو چېر نو خپل وړونم حلال کړو. دا د عربیانو د کلچر دی چې په موږ باندې را خپل شو، نور په پښتنو کې نو. چې په ناوګۍ کې داسې یو واقع شوی ده چې یو سړی را لېږلې خپله ښځې حلاله کړې، وجلې ده خو لکه حلاله کړې ده. نو دې واقع د ټولو خلکو اجتماعي احساس چې هغه درمن کړی دی. کله چې هغه احساس درمن کړی دی، نو د هغې په نتیجه کې چېرې یو سندره وجود کې راغلې ده چې جاړې میمونۍ چې ما به نه حلالوي نه و، سره لاسونه دواړه په تندي سلام کوي نو. بیا اوس دنیا دی مطلب ټپې دي د هغې سره تړلې چې میمونۍ په ناوګۍ کې اوبه نه وي، او د میمونۍ د وینې راله سیلابونه او داسې نور دي، تماکو په پاڼو چا کلي مرګونه، په دې پسې بیا ډېرې زیاتې ټپې چیري نو. مطلب یو پکې دا چې مورې تودې وریجې ساړې کړلې، او هغې باندې خانزي مولانا صاحب داسې یو نیوکړم کړی دی چې لکه مطلب په هغه وخت کې چې د وریجې په ناوګۍ کې چېرته وي، چېرته په مشکله باندې وربشې میلاوېدلې. دغه یو سندره د دغه واقع چې کومه ده، د بخمونیر ده، دا په 1916 کې، که زه نه غلطېږم 1916 کې دا په وجود کې راغلې ده. اصل کې ګولیار صاحب، د یو خبره چې زه وضاحت کوم، د ناوګۍ په دې واقع نه، د دې میمونۍ د دې واقع نه، یا د دې شیرعالم د دې واقع نه، یا د بلې واقع نه، دا چې دا ټول قوم دا دردېدلی دی که نه، او د ټو قوم فوکلور کې سندرې جوړې کړي، ټپې جوړې کړي، نور دې ته یو ډېر اسانه تجزیه کولی شي. هغه دې دا کولی شي چې په دغه وخت کې دا واقع ډېر د نش برابر و، لکه د 1918 نه وړاندې څوک داسې به بې دردۍ باندې وژل یا څوک حلالول، د دې تصور نه و، ځکه خو قوم دردېده،
زکه کو ټول لس په درد دیدو لکه مطلب کته ګوري چې کله مطلب دا د کیپټالیزم دا اثرات نور غلی نظم په علاقه کې به سود خلکو کاو خلکو به سود خور ته انجی به بد نظر باندې قتل وسره کو سود خور ته څوک په نظر باندې نه ګوري لکه مطلب یو عام بس څو نور نور خلک څنګه کاروبار کښن په کې سود خورم کاروبار کوي اوس کو څوک قاتل نه لکه په خو به چې چا قتل وکړو خلکو به د سویل چیرې دا باران وشیا ډیر تیز باران وشیا د زلزلو شو نه دا ګل دا به چیرته چا څوک وجلې څوک نه وجلې بدقسمتی دا و چې کله کیپټالیزم رالی نو د پیسو په ګټلو کې خلکو چیرې په اره نه راوځو روابن شروع کړل او په 1980 کې چې کله په بره پښتونخوا کې درسته عمله رااله بیا چیرې مطلب دا دغه چیرې نو دا فساد خور شو او دا سو کار جهادي کلچر مخې ته رالی نو د دې په نتیجه کې دا وشول چې مطلب خلکو په دې باندې شروع کړل نو اوس خو یو واقع شوی وي څوک چالل کلي مې یا لس کسان په یو ځل باندې وجلي دېرش کسان په یو ځل باندې وجلي لکه اتیا کسان چې په مامونده کې په دماکه کې مړ شو خو یو فوکلوري سندره د هغې په نتیجه کې رانله ځکه رانله چې دا ولس دې ښځونو سره دومره عادت شو چې دا سره معمول خبرې ښکاري نو د دې نه زموږ دا پته لګي چې دا خلک په دغه واقعاتو باندې دا ټول قام درد شوی نو زموږ دا قام چې یا زموږ دا سیمه چې ده دا پخوا چیرې انتهایي حد درجه چې د پر امن نه وه دا دا خبر دې ثابتېږي دغه واقع چې ده د ګلبیلي دا واقع چې ده دا 1986 کې چې نو راغلی ده شیر عالم بخمنیر بخانه غواړم بخمنیر چې ده نو دا په اصل کې د ټیاو ټیا کې په پاتې کېدو نور د بنیادی تور باندې د اسمارو د افغانستان د ولسوالۍ او دوی بیا د ملګرو سره په مشوره باندې په ګلبیله کې ناستو او داسې ځواني وه او بس شاید چې څه داسې څه سکلي هم وو په هغه وخت مطابق څه نشم کړې وه یو چاره موږ بر د پشد د خاني به موږ واخلو په هغې باندې مطلب پشد به وکړو مزې به پې کوو نه نو دوی د پشد خانې دغه وکړل او ورننوتل او د هغې برج ته وختل خو یو تمانچا ورسره د ټیا یو قسم مړ شو دا پکې په خپل باندې مړ شو په خپل منصوبه کې ناکام شو ځکه چې هغه منصوبه چې ونه هغه د دې خبرې غو مازی کوي چې بخمنیر بچرته ډیر د جذباتي طبيعت مالیکو ای به ملګری ډیر زیات جذباتيانو چې په 15 قسم باندې یو نوابي نسی نو خو بر حال اگر چې وجل شو نو هغه د برج نمراز وړن کړی شو نو زوري خبره و چې دا واقع ټول داسې و شي هغه به ولس اغیزمن کاو ما په خپل باندې کوسو شي نو خلک به اوس معمول ګڼي دا دغه دی موږ لړې ری سندري راکړي دي د مومندو د ناوګۍ کې چې کومې جګړې شوې دي او پاغې کې چې مطلب عمر خان تم پکې دغه شوې دي چې ولا راکغه تو پونه ناوګۍ مندورانه کړله اصل ما شاین عمر خان یاد کړی دی به نواب صاحب چې دی نو دا دغه په وخت باندې دغه مدد لتلې دي نو ولا راکغه تو پونه ناوګۍ مومندورانه کړله د خار نواب سره ډېر مخکول خولې ټ ناوګۍ غټلې نشي ناوګۍ مومن دوران کړل د خار نواب نو نواب سره شړنوي چرګي سونه او دغه شانت پکې مطلب د زوربندر د علاقو د مختلفو خلکو چیرې په دغه ټپو کې ذکر شوی دی مطلب د جنگونو د دینم دا پته لګی چې د جنگونو په وخت کې یو وخت جنگونو راغلی خلک پکې مړو یا پکې کورونه وران شي نو هغه نه خلک چې د اغیزمن شي د مومن دو سره مامون دو سره تړلې ډېرې سندرې دي مطلب د بادیسیا چیرن داغې سره چا سندرې دي د چارمنګ سره چیرن ډېرې ولسی سندرې تړلې دي دغه د خایس په باره کې دي نور وغیرہ ډېرې سندرې دي خو دا سیده چې تاسو مخ کې یو ذکر وکړو چې یره کلب او کلور د سینو داغې به دور نه معلومه چونکې دا مادي دغه چې داغې به دور نه چونکې تاسو ذکر وکړو چې د بخمونیر دادا په 1986 کې راغلی دا د شیر عالم میمونی دادا په 1960 کې راغلی دا دغه شند دی خو دور معلوم دی خو دا په کلور خو دا به د لبزی دغه چې داغه دور معلومه مینو خیر دی دا لبزی دغه دی لکه دی وضاحت لکه ګوره واقعیا چې دا کنه واقعیا دا په 1983 کې راغلی دا خو دا سندره کله جوړه شوې ده دا پته اوس نه لګیږي ځکه چې دې خالق زمنګ سره نشته کوم ګوري دا پلانکی شاعر په پلانکی وخت کې جوړ کړل نو به غټي کو دا واقعیا دوره معلومه را تاریخ معلوم دی د سندر د بخمنیر د واقعیا چې کوم راغلی دا غي خو تاریخ معلوم دی خو سندر به کله چې نه پاوا مو کې جوړ شوی دا نو اوس لکه ته په یقین سره نشوي دا په 1940 کې خلکو جوړ کړی کو په 1950 کې به جوړ کړی لکه مطلب دا بل ډیره دا پرحت پته به تور د با جوړ ګلونه نو دا لکه په 1920 کې په یو حواله سره راغلی دا په 1930 کې دا نو دا د طالب علي محمد په کتاب کې دا نو چې په 1920 کې دا پته نه لګی چې دا بر دغه نو وخت کې دا واقع معلومه کی دا سرور خټک وي 1950 کې ما دا کړی دا سرور خټک
د ولسی سندرې له یو نوی رنګ ورکړی دی یا د هغې سه مصرې تړلي دي. نو اوس د هغه سندرې ته موږ ولسی سندره ځکه نه شو ویلی چې هغه خو هغه ولسی سندره راغسې د هغې په یو نوي ډول کې وړاندې کړې ده. یا دغه سندره چې ده مطلب باجوړ ګل نه سندره خدا خود د هغې مطلب دوباره منظم کړی ده، د هغې سه خپلې مصرې جوړې کړي دي. هغه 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 یو بیل شی دی، هغه د یو شاعر سره ده. خو چې کوم د سندرې دا سروکۍ ده یا خپلې کومې ټپې مصرې جوړي، نو هغه چې دی نو هغه زموږ سه فوکلور دی، هغه د واخ نه دی دوی. ډېره زیاته مننه د ټیم را کولو، ډېره زیاته شکریا. شکریا ګلیار صاحب، ډېره مننه. شکریا مهرباني. مهرباني. جی ګرانو کتونکو، د انور نگار دغه خوندورې او معلوماتي خبرې به تاسو اورېدلې وي. تاسو به د پیدا انشاءالله پورته کوي او پورته کوي به دغه شان نورې ویډیوګانو لپاره به مونږ بیا هم راځو، بیا به هم راځو. تر بلې ویډیو پورې نه اجازه غواړو. د الله په امان.